افغان ناموس ته د پاکستانی پوز پکاوی ملا یعقوب سپین بولدک ته استشهادیان ولیږل. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. تورخم کې پر تاګ راتګ بندیز او سپین بولدک چمن کې له افغان مسافرو سره زور زیاتی. په تورخم دروازه د طالبانو او پاکستانی پوځیانو تر نښتې وروسته نن پنجشنبه نهمه ورځ ده چې لا هم دغه لار د هر ډول تاګ راتګ پر مخ تړل شوې ده. بل خوا د سپین بولدک چمن پر لاره له افغان مسافرو سره د ناوړه چلند خبرونه هم تر غوږو کېږي. ځای خلک وایي د تورخم له تړل کېدو وروسته د سپین بولدک چمن لارې ترانزیت ډیر شوی، خو هم مهاله ستونزې هم ورسره زیاتې شوې دي. ځینې موټر چلوونکي وایي د تورخم له تړل کېدو وروسته د سپین بولدک پر لاره د پلیو مسافرو او باروړونکو موټرو تګ راتګ خورا ډیر شوی، خو د ډیرو ستونزو له ګاللو وروسته یو باروړونکی موټر له سپین بولدکه چمن ته تیریږي او له هغه ځایه بیا تر اسلام آباد او لاهوره د افغان سوداګرو د مالونو رسول بیا یو بل سرخوږی دی. همدارنګه افغان سوداګر وایي هغه تازه میوې چې د سپین بولدک چمن له لارې پاکستان ته لیږدول کیږي د تورخم لارې پرتله یې ګټه ډیره کموي. د دوی په خبره تورخم د پاکستان پلازمینې ته نږدې دی او تازه میوې په اسانۍ د پاکستان تر لویو ښارونو رسول کیدای شي. بله خوا ګڼ افغان مسافر چې د سپین بولدک چمن له لارې پاکستان ته تګ راتګ کوي د انساني قاچاق کوونکو او پاکستاني پوځیانو د ناوړه چلند په اړه سخت شکایت کوي. یو تن چې ناروغ دی وایي د درملنې لپاره باید د پاکستان کویټې ښار ته ولاړ شم، خو د سپین بولدک پر دروازه انساني قاچاق کوونکي چې د پاکستان امنیتي کسانو سره ملګرتیا لري د ډیورنډ کرښې څخه د پاکستان لوري ته د اوښتو لپاره د هر کس پر سر د لسو څخه تر 15 زره پاکستاني کلداري اخلي. د سپین بولدک چمن پر لاره یوازې د کندهار ولایت تذکره لرونکي او د چمن ښار شناختي کارډ لرونکي کسان په آزاد ډول تګ راتګ کولی سي. په سپین بولدک چمن کې د ډیورنډ کرښې دواړو لوریو ته میشت وګړي د افغانستان او پاکستان له واکمنانو غوښتنه کوي چې خپلې سیاسي کشالې د خبرو له لارې حل کړي، ځکه د دوی په خبره د دواړو هیوادونو ترمنځ سیاسي ترینګلتیا د ډیورنډ کرښې دواړو لوریو ته د میشتو وګړو او افغان سوداګرو پر کاروبار خورا منفي اغیزې پرېیستې دي.